ډیر محترم بخزاده دانش صاحب په اجازت باندې غمونه مکوي چې څوک تاسو بس نه ویلې زه به بس نه یم زړګیا او هغه وچملوک ویني د ده په هډکو به اور لګوم نو هله به زما دا شپه به ګرمو ګران صاحب غمونه یې مه کوه اوس په سټیج نه راټینګېږو د الله د لوی نامې نه شروع کوم او زما د یونایټډ سټیټ آف چارباغ ښایسته ګلونو مشرانو کشرانو دا یوه خبره زه اوس تازه تازه د تایلنډ نه رالمه تایلنډ نه نو دا تپ رانه خیژي خوشبوګانې د هغه وطن په هغه وطن کې یوه خبره ما ډېره جوره جوته او ښکلې ولیده چې د هغې هر ځوان پیغلې مشر کشر هغه وطن خپل ګڼلی او خپله د هغې زیمور خلکو دا چارباغ هم ستاسو دی او چارباغ نه دا خو ټول باغ باغ دی هر طرف ته ګلونه دي او هر طرف ته ښکلا ده ناز صاحب چې څنګه خبره وکړه د دې چارباغ زیمور خلک جوړ شوی دا ماشومان د دیو د ذهن په کنډول کې دا خبره ورواچوي چې دا غر نختر چنار سین دا ټولې ښکلاګانې زمنګ دي د دې لپاره به کار کوو او د هر چا په مخ کې به سپین رښتیا ویو ما مخ کې یو دوه شعره لیکلي وو چې زه وایم چې د جبر د بلا غاښونه مات کم زه وایم چې د جبر د بلا غاښونه مات کم زه وایم چې د هرې ناروا غاښونه مات کم او ته څه وایې چې زه به نو د حق خبرې نه کړم قسم مې دې په خدای ویم چې ستا غاښونه مات کم دانش صاحب یو څو شعرونه نور دي د رضوانانو دپاره ویم چې یو ښکلی جینۍ خپله کمه ویم چې یو ښکلی جینۍ خپله کمه خو یوه غالي جینۍ خپله کمه او زما د قام په درد چې نه دردیږي نو بیا زه ولې جینۍ خپله کمه زما د قام په درد چې نه دردیږي نو بیا زه ولې جینۍ خپله کمه او د ادب ذوق ادب پالې نظار چې دا اغلی جینۍ خپله کمه او ته ځان له لاړ شه چرته هورې پسې زه به ناولي جینۍ خپله کمه او هغه خو لاړه د راشد نصیب شوه ښه نو زه تلې جینۍ خپله کمه یو دو شعرونه نور ویمه چې چار چاپېره راتاو شوی رانه اور دی هر سړی د خپل مذهب پاس په سور دی راشد ته باسې خاندې دا زه تاره خوشحالۍ دپاره ویمه تا نه ده خپله کړې چار چاپېره راتاو شوی رانه اور دی هر سړی د خپل مذهب پاس په سور دی او دا چې غبرګې جنازې له دغه چم ځي په دې چم کې یو بلا ده چې پیغور دی دانش صاحب دا چې غبرګې جنازې له دغه چم ځي په دې چم کې یو بلا ده چې پیغور دی او دواړه سترګې قیامت دی زلزلې دي دواړه شونډې د خوږ زړونو ټکور دی او شابه نرشه په غیږ کې روچت کا ستا افغان په میکده کې بیا نسکور دی او اخری یو کلام ویم او بیا یو دوه درې ټپیزې کوم ښه کم یو بیا ویم شابه نرشه په غیږ کې اوچت کا ستا افغان په میکده کې بیا نسکور دی او شعر دی چې په هغه لیونۍ پسې ګودره جاړم رامس شه مړه پرېږده مازیګره جاړم شاکر صاحب په هغه لیونۍ پسې ګودره جاړم رامس شه مړه پرېږده مازیګره جاړم او راشده یو سکاڼې غرڅنۍ درنه زړګې یوړلو وی یو سکاڼې غرڅنۍ درنه زړګې یوړلو وی همت وکړه سړی شه زوروره جاړم او چې زیلو کې دلته دې زمنګ سملګری ووري چې زیلو کې ساتل بری چنجي د خود غرزي راو چور لره غړه زه نه اختره جاړم چې زیلو کې ساتل بری چنجي د خود غرزي راو چور لره غړه زه نه اختره جاړم او زمنګا کم ملګری راشره د کابل نه راغله او مان نوم هېریږي ازل ازل جانا کابل با لتا څنګه خونړی لیوان جدا کی کابل به لتا څنګه خونړی لیوان جدا کی سو سر بسرشتره په خبره جاړم او نتکی غواړي په ځوان جاړي امیل پسې خفای نتکی غواړي په ځوان جاړي امیل پسې خفای افغان دلا جوندېره رزر سره جاړم
او دا دو نن دور د تقاضی مطابق ما دا شکره ده چه پرو میکس غواری تک تاک غواری فیسبوک بسی خپای افغان دی لاجوندی ری رسر جاڑا ما نتکه امیل خود خلکو نهیر دی یو سو تا پیزی دی بیبا بس کوم خواه نا وقت ره دواو ری جی نا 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 هیس ادبار پر اهروانو پاتی نده اس که جرگی لزم که شر لزم یوازی زما خجی خاخا یو خبر ما نهیر و دا زوان چی ده یو خوزد وقاس سیب دا والد محترم دا اغا غیگه دیر زیت استاینه کوما وقاس دا چارباغ یو دیر ماشوم ده دا اغا دا پارا چی سمر منور که دا دیر کم ده دا دومر لویا غن دا اغا را جوڑه کرده ده بیا پا دا اغا ارگنایزنگ تیم که دا اغا سرا حفظا دی چی اغو دا قرآن حفظم کرده ده زداوی ما چی دا حجره او دا جماعت دا فاصله بوم دا سی ختمو اغا وی چی مینا و مذهب می دوالا یوزه لراوستی دی ستاد زلف و تار می پا تسبو کیا چواله دی نو منگ با که دا زمنگ ملگره حافظان دی که عالمان دی دا شعر و ادب سربم یو مینا ساتو زکا چی علم ادب چره دا با قیده پا درسی نظامی که شامل دی وقاس جانا داد دل در کوما وقاس جانا ستاین دی کوما او من دی رکینی او دا وقاس خوندی بچی دی راوڑی چه پا چارباغ که پا دا یخ ما خام که پا لگو وسایلو که اغا دوم را لویا غنده جوڑه کلا او ده تری دا شیر داله وی چه باز که دا غماز پا منگول ناسوی پروانیشتا ما ور لده زر پا وخو نر باتور ساتله ده دا زمنگ وقاس ده او هر ملگره زن که دا جذبه و پاروی چه دا وقاس غنده کار شروع که تپینه تپی زول رازم تپی لوزول جی تاسو بخاموش شیخا دا بلک دلان دی سور نران سمدانش سیب راشد نقلاره گئی ترک اندوانو لیک یوازی چاکو پوره ده یوازی راشد رازی تلی دی وسا تپایی زواو ری اگا با پخپل وار رازی تپایی زواو ری کلی کی چار چاپیر تیارا شوا لیوان بیا پتنارا شوا خارو نی جالا کیو دا شوا دت نار لمبا کگا شوا دیار اسول دا اگدو زلفو سارونا زچی رات لم حغا ادوا خود خبر ولی او چی خفاوا دالی ونی خو دا سینوا بگای ما سرا و داوا دس پی پا غب پسی با لس فرلانگات لما لوڑ قد چینار می پیدا نکو خکل دلدار می پیدا نکو یو سوکو خیار می پیدا نکو دمینی یار می پیدا نکو چه کاغذی سینا پی دڑی وڑی کما او چه پختون وجنی تی برباد که امین پی وی چه پختون وجنی تی برباد که پلار پا بچو یه تنا خاد که آباد زمان جلال آباد که خدایا کابل داسه آباد که چه هر پختون ورتا پرانست تنه زینا د پور چم د اوبو ورخا زمنگ کما نصیب برخا تندی اروانا دی شکر خا د اشنا غرد گوڑی نرخا
الله دی خکا جانان ما کوژدن کوینا الله دو خاله دشنا دو پرنجو تور دو دو سلور دو دو سلور دوسترگی نرگسا دو روزی دلور دو دو سلور دو دو سلور دو دو سلور دو دو سلور دیر امین او احترام جواندی او گراندی را توسویجی لالا پامان